بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام عمر النسفي المصنف والشارح العلام رحمهم الله تعالى: الشفاعة ثابتة للرسل والأخيار في حق أهل الكبائر. شفاعة شديدة ثابتة لرسولان فحق يعني رسولان بشديد عليه شفاعة بكيد بنانقاران أو المرتكبين الكبيرة والأخيار أو أوليابهم أو دغرق نيكان جديد أغيبهم سفارش کی شفاعت وکید اهل کبایر لپاره. د اهل کبایر شو وی دی طرف ته اشاره ده چې اصلا شفاعت د اهل کبایر لپاره ثابت دی چې د دوی لپاره وکید. او د دې د لاندې چې کوم افراد دی هغه خپله ثابت شو، یعنی د نیکانو لپاره په جنت کې د علوي درجات لپاره به دا رسول او اخیار شفاعت کې دا به په طریقه ولا ثابت ځکه چې مرتکب د کبیرې لپاره شفاعت ثابت شو نو د نیکانو دپاره د هغې درجات چې اوچت شي په طریقه ولا ثابت شو. خبره پوهېږي که نه؟ وایي چې دا عقیده د شفاعت چې ده دا ثابته ده بالمستفید، دا بالمستفید کې به جاره متعلق دی ثابتتون سره ده، یعنې دا شفاعت ثابت دی په هغه مشهورو احادیثو سره، بالمستفید من الاخبار په مشهورو احادیثو سره. او بعضې شارحینو د دې تفسیر کړی دی: بالمستفید من الاخبار ای بالاحادیث المتواتره وأحاديث متواترة وصلى. لهذا ده شفاعة أحاديث جدير شنم سيوال. أو دي باركة جدين إمام محمد بن جعفر الكتاني رحمه الله جد التواتر في موضوع ده معناس كتاب لكلمة نظم المتنافر في الحديث المتواتر باركة ده شفاعة أحاديث وده رابعان ذكر كره. أو الله ما سيدي سيب بقول كتاب الأزهار المتنافرة في الأخبار المتواترة كم د شفاعت د رابعانو ذکر کړی دی چې دا د څونه رابعانو او څونه صحابو په احادیثو کې راغلی. نو ځکه وایي چې بالمستفید من الاخبار ای بالاحادیث المتواتره خلافا للمعتذره، خلاف ثابت دی معتذره باطل لره. وهذا مبني على ما سبق من جواز الافر والمغفره بدون الشفاعه وبالشفاعه اولا. زمونږ د معتذرو د اختلاف په یو بل اختلاف باندې بنا ده، هغه دا دی چې زمونږ عقیده دا ده چې الله تعالی بغیر د دې نه چې مرتکب د کبیرې او د توبې نه بغیر مړ شي، نو الله پاک د دې ګناهګار انسان چې کوم دی د هغه کوي مغفرت کوي او عفو ورته کوي. نو چې بغیر د توبې نه مړ شوه، نو د هغه الله پاک مغفرت کوي او کولی شي او عفو ورته کوي او کولی شي. نو په طریقې د شفاعت خو په طریقه ولا به کوي. پوه شوه؟ یو نبي ولا سفارش وکړي، یو ولي ولا سفارش وکړي، یو حاجی ولا سفارش وکړي، یو شهید ولا سفارش وکړي، لکه څنګه چې احادیث کې راغلي چې دا خلک به سفارش کوي. وهذا مبني على ما سبق من جواز العفو والمغفره بدون الشفاعه عندنا فبالشفاعه اولى. وعندهم او د هغوی په لیست کې دي لم يجز کله چې یو ګناهګار ته معاف کول بغیر د توبې نه کېږي لم تجد الشفاعه، شفاعه جائز ده شو. ايش كما خبر يعني چې اپ خپل توبه ونه ماسر دی او د چره من ما کوي نو الله پاک ورته سم نه معاف کوي. لرا قوله تعالى لهم نفر دليل په اثبات شفاعه کې ده. قران کریم آیت کوي الله عز وجل فرمایي: واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. بالفرض والمهان استاذ ذنب وي پیغمبرونه دغه لپاره استغفار وایي، یعنی کې دې طرف ته اشاره ده چې ته د خپل فاضل لپاره استغفار وایي چې په مقابله د افضل کې اختیار کړی دی، وللمؤمنین او د مؤمنانو د حقیقي ګناه لپاره هم استغفار وایه، والمؤمنات د مؤمنات د ښځو د حقیقي ګناه لپاره هم استغفار وایه. نو چې د هغې لپاره استغفار وایي دا سفارش شو که نه؟ دا شفاعت شو. وقوله تعالی فما تنفعهم شفاعه الشافعين. کفارو باره کې الله تعالی فرمایي چې دوی نه به د شفاعت کوونکي شفاعت او د سفارش کوونکو سفارش په دغه ورځ باندې فایده ورمکي. د دې آیت د دې من نه دا خبره راوځي چې شفاعت فی الجمله ثابت دی. پوه شوې؟ او چې فی الجمله ثابت دی نو د کفارو شفاعت باندې کېږي. اصل کې کچرې
دا شفاعت دا مسلمانان و کفار و طول دا پارا ناروا بلا کسن چه معتدله وی نو دا آیت اول زورانه نورکی بیا الانکه اللہ فکر دا آیت دا کفار و دا زورانه دا پارا نازل کرده چه دا قیامت فارس به دی حال دایی چه اولیاء و بزرگان او پیغمبران با دا خون مسلمانان و امتیان و شفاعت کهی لیکن دی خوب کافری نو که یو کس رفاسی دی شفاعت هم کهی نو ما فما تنفعهم شفاعت الشافعین ذو شافعين وشفاعات بديلة سفيدة ورنك لدينا دا معنى روتا شدا عدم شفاعات خاصة دا دي كفار وصلا أو في الجملة شفاعات ثابتة خبر ما نبيش بكنا ألا بدا آيات چكم دي فهيز دا الزم دا قوو في واقعي كي أو كتري تا متدلو والا قيدة واخري نمتدلا دا أكيدين موافق دا آيات دا هوي زم بيانا بياني تكا چه شفاعات دا مسلمان دا فارم نكيجي دا كافر دا فارم نكيجي نجد دي آيات معنى سشوا وما تنفعهم شفاعة الشافعين جدا شافعين وشفاعات دي كفار ولا فيدان وركن يوزغي برا باسي جنة راكي كان يكافر برا باسي مسلمان ولا إذا كم يوركي خبر باني بيش بكن ده دي آيات ده طريقة الاستدلال للا قوله تعالى واستغفر للخاء وقوله تعالى فما تنفعهم شفاعة الشافعين فإن أسلوب هذا الكلام ده أنداز ذي كلام أو ذي آيات شدي يدل على ثبوت الشفاعة في الجملة ده دليل بدي خبر باني شفاعت في الجملة ثابت تي وإلا أبو شرطوية شفاعت نادي ثابت لك سنت ده معتدلو غفي جدا للا ما كان لنفي نفعها عن الكافرين فيش وفن عند القصد إلى تفقيه حالهم وتحقيق يأس معنا ده معنى لما كان لنفي كذا كان ده فارا اسم مؤخر لما معنى انت اختاري هذا كان ده فارا سشري أو لنفي نفعها عن الكافرين عند القصد الى تخبيه حالهم وتحقيق ناسهم ذا طول ولا خبر مقدم فيش ما بكنا ومعنى بداشي وإلا لما كان معنى لنفي نفي عن الكافرين نبيه بس معنى نجون نشي ستنفي ذا النفي وكي ذا شفاعة كافران ما ووخ نبيان قصد ذا تخبيه ذا حال لديقي وبوخ ذا تحقيق ذا نعميدي لديك نهذا دي معنى سكلام ذا دي كلام سمعنى نجوليه هذه كلام إفادة ومعنى بأل جوليجيا الشفاعة في الجملة دا مسلمان دا فارسابيت شو داغون يسوكيا نفيوكيا فيش ما بيقان زكاة افتداني سي في تفريكي ولأن مثل هذا المقام ودا مقام دا تقبيت شدي يقتزي تقازاكي أن يوسمو شي دا كفار دي نخدار كل شي بما فداسي وصفات سر يخصهم شي غدا دي سر خاص في شي غدا من شفاعات تي لا بما يعومهم وغيرهم نداسي يو صفات سر چه عام دی دی کفار و تهم و غیر هم مسلمان و تهم پیش ما بگن نبیا بد عیت د تقبیح د حل کفار د فارسانش پیش که ولی کتابی جد د کفار د تقبیح حل پزو که من داغی تریکا بسیه داغی تریکا بدایه چه تا فی الجمله شفاعت ثابت کی و داغون اسو کی دا شفاعت د نفع نفی او کی د شفاعت د نفع نفی او کی چلو وليس المراد أن تعليق الحكم بالكافر يدل على نفيه عما عداه حتى يرد عليه أنه إنما يقوم حجة على من يقول بمفهوم المخالفة وقوله عليه السلام شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي وهو مشهور هذا هو الاعتراض اعتراض والديكي شتان هذه آياتنا شفاعات في الجملة كم ثابتكم هذا طريقي استدلال في طريقة مفهوم المخالف سرا مفهوم المخالف هو في قياتك هذا المعتبر نو باقی دیگه واسه معتبر خبر وانه بیش رو جاتو مفهول مخالف ها دا با فقیاتو که نده معتبر آنه منطقی هم معتبره و با علمی کلام که واسه معتبر شده خو ضعیف داریم نو جواب داده داده شنا من داده آیت نا چه فی الجمله شفاعت دا مسلمان دا پارا ثابتو دا کافر نه نفی کو دا پا طریقی داده سر نه ثابتو چه کنه مفهول مخالف سر ثابتو بلکه اسلوب دا کلام پا دیمان دلالت کی سياق وسباق تكلم بدي ما ندرات كيا شذا شفاعت في الجملة ثابت كيا إلك بخبر فيش بكنا وليس المراد أن تاريخ الحكم بالكافر يدل على نفيه أما أداه وأنا المراد الذي خبر إيش تاريخ ده حكم بالكافر فوري شذا الدلالات كي بنفي ذي شفاعة أما أداه إلى ود الكافرنا حتى يرد عليه ترديش ذا تراس كواريشي شرورا أنه إنما يقوم هجة على من يقول بمفهوم مخالفه مخالفتي شد دا آيات تي دا آغا خلق خلاف دليل جولي جسوك دا مخالف مفهول مخالف قولكي أو مفهول مخالف هو معتزلم نمني منجر نمني فقياتكي وقولوا عليه السلام دا قولي خبر قرش وقولي عليه السلام نو يعني دا دي ان دا جواب ممتروتو شو ممتد دا آياتنا شي استدلال كلي دا آغا دا سياق و سباق دا آياتنا مستدلال كلي
استدلال په طریقې د مفهوم مخالفت سره په جواز د شفاعت نه دی کړی. خبره باندې پېښ بده دې د پورې خبره پوره شوه. اوس مخکې وایه وقوله عليه السلام. وقوله عليه السلام شفاعتي لاهل الكبائر من امتي وهو مشهور. دې ته اشاره کوي چې مجموعه هسته را شفاعت د عقیده چې ده دا په طریقې د تواتر قدر مشترک سره ثابته ده. چې تاسو ته ما د تواتر شپږ اقسام ویلو په هغه کې څلورم قسم سو تواتر قدر مشترک. او تواتر قدر مشترک دې ته وایي چې یو حدیث ځان له خبرې واهلي لکه لس احادیث شلې دېر شي خو په تمامو احادیثو کې یو خبره په طریقې د قدر مشترک وارلې. اوس د جماعت متعلق چې اکثر احادیث دغه اخبار احاد دي خبرې واحد دي چې مفید دغن دي لیکن هغه شل وي دېر شي څلوېښتو د ټولو په منځ کې شفاعت په طریقې د قدر مشترک ثابت دی. نو مونږ وایو دا په طریقې د تواتر ثابت دی. او تواتر نه مراد هغه څلورم قسم دی چې تواتر قدر مشترک خبره باندې پېښ شوه. لهذا دا په تواتر سره باقاعده چې کوم دی ثابت دی. اوس دویمه خبره کوي چې د شفاعت متعلق ځان له یو حدیث تیرې هغه هم کله کله هغې ته تواتر اسنادي حاصل نو دا به لومړني قسم ته راشي. تاسو تمہارا تواتر څو قسمونه جوړ کړل. اول تواتر اسنادي، دویم تواتر عملي متوارث، دویم تواتر طبقه، دریم تواتر عملي متوارث، څلورم تواتر قدر مشترک، پنځم تواتر مبني بر تعصب مذهبي او سیاسي، او څلورم تواتر مبني بر شهرت و اشتهاریات شپږم او یاد شپږم پنځم کې پنځم شپږم خبره باندې پېښ شوه. نو لومړی د دې ته وایي چې تواتر خو د اصل ثابت په څلورم قسم کې دی لیکن د لومړي قسم نه هم ثابتېږي. نو بعضې احادیث ته دې دا ښیي چې ځان له ځان له هغه د تواتر اسنادي درجې ته رسېدلي پېښ به بېږه نو هغه دا دی ګوره دا وقول عليه السلام شفاعتي لاهل الكبائر من امتي چې زما شفاعت په زما د امت په هغه مرتکب د کبیرو دپارې وهو مشهور دا حدیث مشهور دی یعنې متواتر دی. بلک احادیث فی باب الشفاعة متواترة المعنى احادیث په باب د شفاعت کې تواتر معنوي ته رسي چې قدر مشترک ورته ویلی شي. واحتجت المعتدلة بمثل قوله تعالى او معتدلة په عدم جواز د شفاعت باندې استدلال کوي چنانچه د دې آیت نه استدلال کوي واتقوا یوما ای مسلمانانو ای خلقو یریږي د داسې ورځ ده لا تجزي نفس عن نفس شیئا چې یو نفس بل نفس ته اسپیده ورنکي ولا يقبل منها شفاعه او دا غینه ما هیڅ قسم او د دې نفس ته هیڅ قسم شفاعت نه قبلېږي. وګوره ولا يقبل منها شفاعه هیڅ قسم شفاعت به نه قبلېږي. وقوله تعالى وما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع او نه به د ظالمانو دپاره من حميم څه خاص دوست او نه سفارش کوونکي یطاع چې د هغه د سفارش هغه سفارش به قبول شي دا سفارش یې. والجواب بعد تسليم دلالته على العموم في الاشخاص والازمان اول قوم دا نه تسليمو چې دا د اریو ناس په باره کې بلکې دا لومړی نس واتقوا يوما لا تجزي نفس كافره عن نفس واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس كافره شيئا پېښ به یعنی کوم مسلمان هم شفاعت کوي او نفس کافره نه دې مسلمان شفاعت نه قبلي او په یو نفس کافره د نفس کافره نه شفاعت واسه نشي کولی خو تصور مو کیا نو بیا هم د نفس کافره په حق کې شفاعت نه قبلي. نو دا آیت عام نه دی او دا لري ما للظالمين اين الكافرين من حميم ولا شفيع يطاع ظالم مدد ته په معنا د کافر سره شي. خبره باندې پېښ ځکه د ظلم اعظم الظلم چې کوم دی هغه شرک دی. تاسو اورئ دی نه کو دا ارس تسلیم کو پېښ وبي نو بیا د دې ها ول جواب مبادله تسلیمي دلالت علی العموم فل الاشخاص ولا زمان ولا احوال کو دا تسلیم کو دا دی تمامو مسلمانو کافر مبارکی دا آیاتو کو دا تسلیم کو دا په هر زمانه کې دی کو دا تسلیم کو دا په تمامو احوالو باندې مفهوم دی. نو انه اخری جواب دا دی یجب تخصیص بالکفار چې دا آیت کفار سره خاص دی جمع بین الادله د ذکا چې ادلو کې جمع راشیا ولې نور احادیث او د قران آیتونه دلالت په جواز د شفاعت کی او دا آیت په دغه جواز د کافر سره دا خاص کنه خبره به سم شي. او جواب په د تسلیم دلالت ال عموم چې دا هم تسلیم کو چې دا تمام مسلمانانو په باره کې ده ولې ازمان په تمام زمانو په باره کې ده اخرت کې به زمانم داسې نه یې چې هغه کې به یو کس د بل کس شفاعت وکیا او چې دا تسلیم کو داخلي جواب دا دی انه یجب تخصیص او بل کفار چې دا آیتونه دي خاص دي کفار سره تر دې استدلال ته ځان نه دی ښه زه به بل تر باندې راتو شم دې په تاسو شان دا هیڅ زما دي خبره د پاخره کې راغله پېښ کړم چې دا آیتونه دي خاص دي کفار سره
او دا سی تعبیر مون ولی وکو دا پارا دی چه دو نور و نفسوس و دین نفسوس و پاماس کسی راشی جمع راشی چلو ولما كان اصل العفو والشفاعه ثابتا بالادله القطعيه من الكتاب والسنه والاجماع قالت المعتزله بالعفو عن الصغائر المكرمه ولما كان اصل العفو والشفاعه ثابتا بالادله القطعيه من الكتاب والسنه والاجماع بكلج اصل العفو او اصل الشفاعه ثابت بعد اللوقتي والكتاب والسنه والاجماع المعتزله دعي انكار نشك ولي بالكل قالت المعتزله اغي ولا سنيت برتو جوړو کوشش کو او دا وی چې قالت المعتزله بالعفو عن الصغائر مطلقا اذا پیغمبران چې د بلچا د دې ګناګاران د پاره سفارش کې مطلب داري چې دا ګناګاران به مرتکب د کبیرې نه مرتکب د صغیرې وي پېښو به او دا پیغمبران چې ولې شفاعت کوي بس هغه ته به دا وړو وړو ګناونه معاف شي پېښو به ها نو یې او یا به چې کوم دي یا مطلب د دې دای چې د ګناګار سړي توبه ایستره ده د توبې نه پس ولې د پیغمبران شفاعت کې نو الله به د دې شفاعت دا هم په حق کې کوي دا دونه باري د اصول تعبیر دی کړي پته دی نو چې سړی وي چې و ځان مرد په خواند مرد قالت المعتزله تو معتزله تعبیر کې بل افین صغیر متقن د پیغمبران چې شفاعت کې دی مونږ انکار نه کو بلکې مطلب د دې دا چې د ګناګارانو صغیر په معاف کیږي وامن کبایر عبادت توبه دی او دا غنی دا غټو ګناګارانو شفاعت هم د پیغمبرانو مقبلي کې خو په هغه وخت کې چې د ګناګار مرتکب د کبیرې مونږ کې د توبه میستیا چې ته وو با سي الا به پیغمبر شفاعت د په حق کې کوي پېښ مته نو بیا د شفاعت ضرورت تاسو وای عرب عربي کې لا اعتر بعد عروس لا اعتر ټول منه شپه دې تر کله به اعتر ضرورت نشته د دې مترادف په پښتو کې نه دالي چې پس ته واده نه کړی دی په دیواله ته دا څه وی کنه پس ته واده نه کړی دی په دې بیا په دې زمانه سره چې دې دې نه خاون ته نه راغوري پېښ مته کنه اسمان دا خبر لري خو نه خو نه ها زبر صحیح خاطا جو مسئلہ باندې پیش وکړ یو ولما کان اصل العفو والشفاعه ثابت بالادله القديم قالت المعتزله بالعفو عن الصغائر متقن عن الكبائر او مطلب د دې دا چې کبائر نو پیغمبران شفاعت کې خو بعد توبه توبه دي وبالشفاعه لزياده الثواب او يا بشفاعه مطلب داي چې دا جنتي بجنت تر شو د پیغمبر پر شفاعت باندې درجي نور مونچتي شي ثواب به سي واشيا او كلاهما فاسد دا غي دا خبره شي الله پاک با انا کست په افضل کې چې هغه توبه ایستیا او يا دا خبره چې دي بشفاعه شفاعت ورکه لزياده الثواب د فرض دا دوه خبري فاسد دي اما الاول هر څلو مري خبره ده فلأن التائب لو أغى غنانغار شي مرتكب ده كبيرية توبة ميستية أو أغى غنانغار شي مرتكب ده صغيرية شي زان ده غري غنانا شي كم ده لفتاتي لو لا يستحقان العذاب عندهم ده موتا ده لو أخي ده خدا ده شده عذاب مستحق نده لو شده عذاب ده مستحق نده جمعت ده بخام وخاز ده بيه پیغمبر ده شفاعت ده صدق فاركيه فلا معنى للأفي لو ده أفي معنى شي كم ده جوري واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنان لو ده استغفار سمعنا بيه لجوري پیش وقت دیخواه سیم مافتی کنم و اما ثانی آخر چه داد بیم دلیلی فره انا نصوص دار لطن على شفاعت نو نصوص دار آرد که پا شفاعت مانی به معنی طلب الافی من الجنایا ندی معنی دادا چه اللہ پاک دا پیغمبر چه کم دی در خواست کیا چه یا اللہ دی گناگر سلیتا دا گنا ماف کی دانان چه درگی ولی مچتی که ٹک دا یو قسم شفاعت با آغومیا فا آغا با دیر کمی پیش وقت عمومی شفاعت مانا امداد شده تب اللہ پاک دا پیغمبر پا آغا سفارش مانی گناہی کبیرہ معاف کی باخیرہ اور جہنم میں میرو باسی خبر والے پیش لگا چلو واهل الكبائر من المؤمنين لا يخلدون في النار وان ماتوا لا يخلدون في النار وان ماتوا من غير توبه لقوله تعالى